الله تعالی فرمایي موږ ځمکه او اسمانونه او د هغې په منځ کې چې څه دي ټول په شپږو ورځو کې پیدا کړل، خو موږ ته څه ستړیا ونه رسېده. نو ای نبي صلی الله علیه وسلم، دغه خلک چې کومې خبرې جوړوي په هغې صبر وکړه او د خپل رب ثنا او ستاینه د پاکۍ سره بیان کړه. د لمر ختو او پریوتو نه مخکې او د شپې په وخت کې بیا د هغه پاکي بیانوه او د سجدو نه وروسته هم د خپل رب پاکي بیانوه. او واوره په کومه ورځ چې آواز کوونکی هر چاته له نږدې نه آواز وکړي، په هغه ورځ به ټول خلک د حشر چیغه سمه او صحیح اوري، او هغه ورځ به د مړو د راوتلو ورځ وي، او همدا موږ ژوند ورکوو او موږ مرګ ورکوو، او همدا زموږ لوري ته د ټولو راګرځېدل دي. او په هغه ورځ چې ځمکه وشلېږي او خلک د هغې نه راووځي، نو په منډه منډه به ځغلي. دا حشر یعنې د خلکو راغونډول زموږ دپاره ډېر آسان کار دی. او ای نبي صلی الله علیه وسلم، دغه خلک چې کومې خبرې جوړوي موږ ورباندې ښه پوهیږو، او ستا کار په هغوی باندې په زوره خبره منل اسلام ته راړول نه دي. ته یوازې د قرآن له مخې هر هغه چاته نصیحت وکړه چې زما د عذاب څخه ویریږي. السلام علیکم.